پښتون ټایم کې مو په سلامونو هرکلی کوم. الله دې وکړي چې روغ او جوړ به اوسئ. لا هر څه نه مخکې که تاسو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. زموږ دا نن ورځې موضوع یا ټاپک ده افغان نجلۍ راته یې وویل په فیسبوک کې به دې رسوا کړم. هر ورځ میلیونونه خلک پر ټولنیزو رسنیو انځورونه خپروي، خو د نړۍ په ځینو برخو کې انډیر پاک انځورونه هم ستونزې زیږولی شي. دلته د افغانستان یوه شل کلنه محصله خاطره فیزی راته وایي، دې هغه وخت تجربه کړه چې د پښتنو د جرګې مخالفت یې وکړ او د یوې خبریالې په توګه یې کار پیل کړ او پر فیسبوک یې تبصره پیل کړه. د پښتنې ټولنې د ښځو لپاره په رسنیو کې کار کول ډیر ګران کار دی، خو تل مې دا هیله وه چې یوه ژورنالیسته شم او د خپلې ټولنې سره مرسته وکړم. د دې کار پر ضد لومړنی کس زما ورور و. پلار مې زما ملاتړ کوو، هغه زما پر هیلو پوهېدلی وو او لیدلی وو چې زه څومره هڅاند یم. زما ورونو او خویندو نه غوښتل چې زه کار وکړم، او زموږ ځینو خپلوانو به ویل زموږ په کورنۍ کې هیڅ داسې نجلۍ نه تیره شوې چې د کار لپاره بهر ته ووځي. ځینو به دا ویل چې که هغه د رسنیو کار پیل کړي نو موږ ته به شرم راواړئ. ما په هلمند ولایت کې د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون سره کار پیل کړ او دا کار د ستونزې له پیلاده ډېر وړاندې نه و. که دلته تاسو د ښځې په توګه په رسنیو کې کار کوئ او پر فیسبوک فعال یاست، خلک غلط انګیزه کوي. د کار پر ځای کې دوه کسانو زما زورول پیل کړل، بیا یې رانه ناوړې غوښتنې کولې او په پای کې یې ګواښلم. کله مې چې دوی ته اهمیت ورنه کړ، دوی مې هغه میموري کارډ غلا کړ چې زما شخصي شیان او د کورنۍ انځورونه وو پکې. کله چې دوی زما میموري کارډ غلا کړ، ما ته یې لا ډېر ګواښونکي پیغامونه راستول. ما ستا انځورونه ترلاسه کړي، آیا ما سره مینه کوې او که نه؟ که زما خبره ونه منې نو زه به ستا انځورونه پر فیسبوک شیر کړم او بدنامه به دې کړم. زه خوشحاله وم چې زما انځورونه پر فیسبوک خپاره شي، په دې کې هیڅ بد انځور نه و. په هر حال زه په رسنیو کې کار کوم او پر خپلې فیسبوک پاڼې مې خپل انځورونه خپروم، خو په میموري کارډ کې هلته ځینې کورني انځورونه وو او ځینې داسې انځورونه وو چې ما پکې پړونی نه و په سر، او د کورنۍ ځینې واده شویو ښځو غړو عکسونه هم پکې وو. تاسو باید پوه شئ که په کندهار کې یوه نجلۍ خپل انځورونه خپاره کړي، خلک څه فکر کوي؟ چې ګنې نجلۍ خرابه شوې ده. خلک دا تصور هم نشي کولی چې ګنې دغه نجلۍ پر انټرنیټ د خپلو انځورونو پر خپرولو سره خپل ځان ته زیان رسوي. هر ډول انځورونه، هغه که هر څومره پاک او سپېڅلي هم وي، د ښځې حیثیت ورانولی شي. لږ موده وروسته مې تلویزیون کې دنده پرېښوده، خو دې کار هم د دې مخه ونه نیوه. دوی پر فیسبوک زما په نامو د دغو انځورونو خپرولو لپاره 15 جلا اکاونټونه جوړ کړل او زما د پروفایل انځور یې ښکاراوه. کله چې دغه انځورونه خپاره شو، زما خویندو او ورندرګانو ته لوی ستونزې جوړې شوې. خلکو ګنګوسې خپرې کړې، ورته به یې ویل چې ستا خور پر فیسبوک ستاسو عکسونه خپروي، تاسو په خپله ځان رسوا کوئ. دغه انځورونو ما ته هم ستونزې پیدا کړې، ځکه چې زما کورنۍ داسې فکر کاوه چې ګنې ما دغه انځورونه قصدن خپاره کړي. دوی به پوښتل دی ولې زموږ سره داسې کار وکړ. په هلمند کې مې وروستۍ ورځو کې اخطارونه هم ترلاسه کړل، چې رښتیا ووایم ډېره نه وېرېدم، خو کله چې د سړي ذهن له داسې شیانو سره بوخت شي نو ژوند کول ستونزمن شي. زه له هلمند ووتلم او د کابل پوهنتون ته راغلم. زما کورنۍ لا هم په هلمند کې ده. پښتنې کورنۍ معمولا خپلې پیغلې لور ته په یوازې بل ښار یا په بل ښار کې د اوسېدو اجازه نه ورکوي، خو زما په دې قضیه کې زه دې کار ته اړ وستلی شوم. د کورنۍ ملاتړ، زما پلار تر ټولو لوی ملاتړی و. هغه زما د ټولو بریاوو تر شا دی. کله مې چې د دغو ګواښونو په اړه هغه ته وویل، ده راته وویل که ته د دغو شیانو په اړه اندېښمنه یې نو هیڅکله له کوره نشې وتلی، خو که ته ډاډمنه یې چې غواړې زده کړې وکړې نو هیڅ پروا یې مه کوه. خلک غواړي ته وروسته پاتې شې، دوی دې ویروي. د زده کړې مخه دې نیسي چې په کور کې پاتې شې، خو که غواړې مخته ولاړه شې نو دا خبرې باید به پیزا وګڼې. نو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. امید ده چې خوښه شوې وي. که مو ویډیو خوښه شوې وي نو چینل در سره سبسکرایب کړئ. مننه.